ډیره زیاته مننه کوم ارمان لږه په کتاب باندې مبارکي ورکوم او امید لرم چې یاره نورم الله تعالی دې مخ کې بوزي او خکار وکي چټی را د میلاو د چې 15 منټه باندې سیوا نه نو شیرونه ته ما خبرې نه کوم چې د زانا نپرتونه لگ نچول کچه رازی د زانا نپرتونه لگ نچول کچه رازی جانا نما پا مینه بانده مول کچه رازی د زانا نپرتونه لگ نچول کچه رازی جانا نما پا مینه بانده مول کچه رازی دیدن که چی میخوک زده تا قرار ورکوه نشنو الله خود پتن در بانده سول کچه رازی دغا سو شیرونه چه پا دی دور که سوک هم صادق نشتا دا میواورا پا دی دور که سوک هم صادق نشتا دا میواورا که دیر وی بیزره رخو خامار بطی جوڑیگی پا دی دور که سوک هم صادق نشتا دا میواورا که دیر وی بیزره رخو خامار بطی جوڑیگی او سړی چې اوخیاریږي په ټکر اوخیاریږي سړی چې اوخیاریږي په ټکر اوخیاریږي دا چا وی چې بادام خورینو اوخیار بتی جوړیږي سړی چې اوخیاریږي په ټکر اوخیاریږي دا چا وی چې بادام خورینو اوخیار بتی جوړیږي او بلا خلق یې وسخم دورانی پته مناسته بلا خلق ی وسخم دورانی پته مناستی خدا خاور به تیغ نسی گلزار به تی جوړیږي دغه سو شیرونه دي چې هسې خپشم خو نفرت په زړه تل نه ساتما هسې خپشم خو نفرت په زړه تل نه ساتما خیر کو پښتون یم خو پزړه کې بدل نه ساتما هسې خپشم خو نفرت پزړه تل نه ساتما خیر کو پښتون یم خو پزړه کې بدل نه ساتما زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یری زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یری په خپل کتاب کې به ترتیب غزل نه ساتما زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یرې په خپل کتاب کې بې ترتیبه غزل نه ساتما بیګا مې مور په دغې کار بلا رټلې یما بیګا مې مور په دغې کار بلا رټلې یما بیا به د چرې هم نامه په منګول نه ساتما زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکما زه د خپل زړه ذهن په خوخه باندې شیر لیکم عادی له پلاس کې د شراب بوتل نه ساتما زه د خپل زړه ذهن په خوخه باندې شیر لیکم عادی له پلاس کې د شراب بوتل نه ساتما وی د اعظم خوري وري زلپ بلا خوخي وی د اعظم خوري وري زلپ بلا خوخي وی لدغه وجنه په زلپ کې ول نه ساتما Yeah.